Da, joder, ¿cuál era la gareja? Ah, va a ser ojanse, pero vas a creer, ¿no? ¿Se se da suata? ¿Qué petal? ¿Qué petal? Resort, ¿ha? ¿Tex? ¿Ah? ¿Daga? ¿Arika? ¿Interview para qué pagar, daga? Starta, ticho. ¿Ha? ¿Chipse? ¿Haji? ¿Assalamu alaikum? وعليكم السلام څنګه تاسو تاسو څنګه دا پټاپ ته بالکل هم تاسو کته شي دا خپل خرچه باندې دا بالکل خپل خرچه دا موږ اور دا محمد دا ټول سیدو دی جی دا سیدو دا ټول سمو سیدو کاری او دا کوستان ګټه دا کوستان ګټه دا خو هر څه په دې منځ کې تاسو ګورئ چې سیدو په جماعت بالکل موږ ته پټاګه کاری مونږ نه بالکل بالکل کاری بالکل دا ټول سیدو کله دی او دا دا مونږ خو پیر مخ کې راغلو تاسو راغلي تاسو ته پر مونږ ویل راشه د زیګو لري ډېر خزه نیو ډیسکوري دا نیو ډیسکوري دا ماشاالله تاسو ګور ډېر خوله زیږو تاسو مخ کې شي او دا به د کوم د ستور به کوم انشاء الله ها دا لري د ډیسکوري دا بالکل دی تاسو کته شي په دونه هایټ باندې دونه د ترا میټیریل را رسول الله هم ډیر ګران دی دیکروسوم کار سٹارټینګ دا جی جی ګورئ دا انڈر کنسٹرکشن ہے بالکل جی انشاء اللہ انشاء اللہ جی اس وقت روحان سے خود سڑے دے آخو چلتا ہم انکار نہ کئی نما سر حج کے میلا شیو ہاں پر 2015 کے صحیح جی منگ یہ ہو جاتی روکا نا نوڑے رہو جانا نا سڑے دے بڑا ہاں جی تاسو راشه دي زینه نو ګورې تاسو ګورې ډیر زبردست ویوز دي دي زینه چار چا په تاسو سره سره کوي دغه چې وړي زما خپل له خلک کې وړي خپه سړی مدل تیر شو یو ګنټه تیر کینو بډیر خو محسوسې دا ګورې یو شنه غرونه یو شین صادر خور دی ټیک ته او ډیر په هاي ټو کې دې طرف ته تاسو ګورې ټول دا ټول دغه ته ښکاری کوستانګر ته ښکاری مصطفی دی الله وبخي دا ګور دی دغه مخامخه دی ها البته موږ لاس نیول راغلو بس دا یو مقام گیزا دا دا بکم لگ ایکسپلور کو یو نیو ڈسکوری دا بکم گورو کتا سو گورا لاس نیو چه منگ وکلا نو ها غزه خودر خطا پاتی شو کنه آره دیگی اخکاری آو آغا دی استنی سر سی دا آخا دستنی سر آغا تنبول گیده دی جی آها یس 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 ها تکش آگاڑا منگل تا پاتی بلکل جان ها کتا سو تاریخا جی سر کتا سو دیم خوگو رکنه نو منگ بدی روڈ بند رالو کنه بدی روڈ منگ رالو جی دا روډ دی خپل جوړ کړل دی خپل خرچه پی کړو خو کافي په هارد باندې روډ ګران دی لکه بهر حل روغ دی نه بالکل جی گاډي پر اف ایڈونچر دی جی ایڈونچر دی جی دا دغه تاسو سیدو بابا جمعه ته دغه بالکل جی دا سیدو بابا جمعه ته خیر سیدو کوي دا دغه بعد دی جی او جا او دا پورا جو سیدو ته ښکاری او دا او لکه خاله خپل یو ایڈونچر دی دا کنه او جا کار کوسو روان دی او جی کار روان دی تاسو کو تاسو ګوره ډیر خپل کار دی روان دی ډیر زبردست ډیر زبردست ترين پروجیکټ دی ها کار ته کړه روان دی بالکل جی ختم کنه دا کار کنه ها ډیر خپل دې دې ډیر غټ زم دی جی ډایرکټ دې خره دې نه اخره چوت دې نه شیراړې ته دا شیراړې ته ماشاالله دا بسیده